যাও যাওয়াও জুন জুলাই মাস তো অল্প সকাল মদিনে মুনাওয়ারে তে ইতলার আলাচি দ মক্কে না দ আবু জাহল দ সালার ইলান দে লখকর রা রওয়ান দে ও আন করিব প মদিনা হামলা কি রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম হাম ঐলান জঙ্গ ক اوے فرمائل صحابہ تا چتا سم تیار بھائی سامان د جنگ شتا صحابہ وے چ یا رسول اللہ ات توری دی او دعا سن دی ننوری تورشتا او ننور اسنشت مرگری چمرا یی وی دری سوا دیار لس کسار بس دغا دری سوا دیار لس فوج دے ات توری دی او دعا سو نور چنیش تے وی سیب نور چنیش وی بسم اللہ کی چی دوی روانی گی یو دو ما شمان پا منڈا منڈا رال دے یو عمر دے یو لس کالاو دے یو عمر دے دیار لس کال معاز و معویز نامائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپو کر غڑی چی جی مونگ تم اجازتو کہ جی مونگم جہاد تلاش حضور علیہ السلام ورطا دا سی گوری چی تاسو خواڑی ہے پتا سو لا جہاد فرض نہ دے آگوی جی مونگ واڑی ہو خوی او چلو شو تاسو چی اعلان دا جنگو که نو زمونگ مور پا جڑا دا زکا چی زمونگ پلار مر دے او زمون موروی چی خا پا قیامت کے با دا بدر دا شہیدان و خزی برید تاوی چی زد پلانی شہید خزیم او زد پلانی شہید خزیم کاش چنن زمان میرم جو اندے وے اوام بدر لطلے وے والتا شہید وے چی قیامت کے زمداغ خزو پا صف کے والا روے چی دا چا خاوندان پا جہاد کے شہیدان شید خو مور مونگ تاوی چه پلارم نشتا او تاسو زی دوارا واو ری که گولایم پا سینه که او نخورا او پا ملا که او خورا نما دا خپلی سینه فای ندی در بخیر زی با او غشی تا با سینه نیز حضور علیہ السلام ورطاو فرمایل چه داسه او کئی چه تاسو که چه کم لوی مشر دی اغا دی لار شیو دا کشر دی دا مور خدمت آکشر ویچی نا یا رسول اللہ زدی مشر نا دیر تکڑا ہے دا مشر دی پاتی شی زبلا حضور علیہ السلام و سلام تیم خواندور وی خدا کن تاسو دوارا پا پرزولو ورشی چی تاسو که کم تکڑا دیا بواستو دوارا پا پرزولو ورغلی دی و غیق پا غیق دی نو دا کشر دی مشر تا پا دی غوکی وی چلالا تا تا خپتا دا چرا پرزول خود نشو دکا چی تلوی زوالو کیا خستا دی پا خدای قسمی چی تا پا خپل ازان راو غرزاوا چی رسول مام تا سرولی گیا و کتل آره و زپاتشم نزب تباش مشر رو ری پا خپل ازان راو غرزولو حضور علیہ السلام ورغی و دوارا پا ملاو تپل او ارتیل زی اللہ دستاس و دوارو نگاہ بانش وڑی وڑی توری ور سردی منڈے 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 تقریباً مدینہ منورے نا سل کلومیٹر بدر لرے دے اگر دا بدر میدان چکم زے خاص جنگ شوے دے آمالی دلے دے ادا آجیان صحبان پالا را تیری گیا تو اس کو خار جوڑ دے لوئے بازارو نہ دی بنگلے ہو زی نہ دی او ما آغا خاص زی چی کم زی جنگ شوی دے او کم کوئی کی بیاد ابو جہل دی لاشونا چو کل ہم کانی دی شگی او ریک بیابان دے شن بوٹے نخ کاری چی سر تلان دی کسا پا دغا مقام تا چی صحابہ مرسے دو دا ابو جہل لخ کرم رو رسے او جنگ شوروش
دروجه میاشت او صحابه او اتیا اصل میله مظلم کړي دي روجه نیولې دا او روجه نیولې په صدا یو کجوره په دوا کسنی مکړي دا نو نیمه یو خړلې دا او نیمه بل خړلې دا په دې رنگ روجه نیولې او د بتکی اوبس کلی دی د ډانډو اگر نورو جم دا دار پشکال میاشتم دا او دا عربو اغا گرمیم دا پنا پا خدای او جنگم شورو دے دا عبدالرحمن ابن عوف پا خوا کی دی ما شمان را منڈکڑا چی دلتا اغا ابو جہل کم یاو دے اغی ورتل چپ داغه نامه مالی ول ولی ول چپ آلوی بلا اغا ورتل لوی بلا دا لوی بلا علاج مشتا دا دنیا تماشه و گو رہی رحمان بابا وی دا دنیا پا تماشا چی سوک نازیگی د دنیا په تماشا چې سوک نازیږي دا خو نن یې تماشا د سبا نه ده اعلی صاحب په کابل کې د ببرک بادشاہی ده ببرک دی او ببرک دی او ببرک دی لاړو لاش معلوم نشو چې کوم طرف ته لاړو سپو خوړو که ګیدړانو خوړو نوم او نشان یې ورک شه د ببرک تاسو خیال دے دی سی دغا ورزی دی چی یو سڑے پکی بادشاہی چرچائی گی سی لکہ پاکستان کی ہوگو حالا صاحبہ خواجہ نازم الدین دی ہو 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 حالا مولی تمیز الدین دی حالا صاحبہ صدر ایوب دی حالا صاحبہ صدر یحییٰ خان حالا صاحبہ بٹو صاحب ہو ہو آگا دے غرغر دے خواہ غرغر دا کوچنڈیان مچنڈیان اور سر اونچا بیٹھ دے پڑ صاحب پہ دے پاس دا بل راغل ہے اعلی صاحب امیر المومنین راغل ضیاء الحق صاحب دے اسلام را روان کڑے دے دغا دے راغ ہے وغا دے را روان دے دد چرچا سبا گور چ بیا بد چا چرچے تا سپوئی شی دا رحمان بابا دا الفاظ دا کربون روپو چی دا دنیا پا تماشا با ناز نکے غاوی رکے گی با نا زکا چی دا تماشا با سبا نی ستاسو دا اڑان دے نن دا دے خلق گوڑے اسمان تا پتلوم بھی نی او سبا پرا کانٹا کے دوم بھی اگا خلق چی دنیا نغارے گا گولے اگا خلق نام و نشان ورکش غاورم زان تا زانو نوے داو نوے چی زم چشے داو تیت شین لکھا گا رضی عمرزو کی او خان ما ته وی چی جی دا زمون بند خانان ام دیر پا تکلیف تت خان تت خان وی جی دا صاحب حیثیت خلق و صاحب جیگیر ما ورتیل صاحب حیثیت و صاحب جیگیر خلق آغا دے چکم و خلق و تد آخرت جیگیر نصیب شوی جی صاحب جیگیر اغا خلق چی چاہتا دا آخرت جیگیر نصیبی او پا آخرت کی دا ادنا سڑی جیگیر دم رئی چی سل کالا با پا اس مزل کے او دا خپل جیگیر حدود بنشی معلوم ہو رہے صاحب حیثیت دا خلق تا دا گوراو دا قبرستان سوکیدارے
صاحب حیثیت نه او نه صاحب جایگیری ستاسو د خانانو جایگیرونه او جایدادونه دا په ظلم حاصل شوی دا د انګریزانو درکړی مهربانی په خانبادرای او نوابوی چې درکړی دی دا د ظلم جایگیرونه تاسو ساتلی تا نرستو ستا د زامنو دور چې پیراشی په دې جایگیرونو بیا زنا او شرابونه او کبابونه کیږي او رنگ رنگ نوی او تازه عذاب تا لقبر لدرزی او لرمان او د خامرانو په شکل کې پتا چکونه وی نزو خو خیراتونم کوم او ډوډۍ ور کوم ډوډۍ زکات میاش کې ډیر دی ګونه باخه کوم او ډوډۍ ور کوم دغه ډوډۍ دستا کپرو د زکات په پیسو چې دی ګونه پاخه کې اور کې کور دی وران شه دا زکات کی ډیر دا مالدار خلک د زکات میاش کې دی ګونه پاخه کې خلکو باندې وری دی وې دا می زکات په بیختی او زپ په دې زکات کی زکات د پاره اخذ د مسکین شرط ته مسکین او غریب به قبض کین او الا به زکات دې زکات کی نو ارز میں دا و عزیزان چې دا د دنیا تماشی دی نن به یو سبا لوی تماشا د هغه خلقو دا چا چې دنیا قربان کړه د آخرت لپاره عبدالرحمن ابن عوف نا ماجومان د پوس کی چې دلته ابو جهل کړو و یا مخامخ پسپیناس چې سو ورمنډې وې دنه زمون محبوب دومره تنگ دی پیرا پی ولاړه ودا غی په د خپو کې ورننه وته ورته لو ابو جهل لعیلا او د محمد رسول الله دشمنا ابو جهل ورته داسې کوس پاس ګوري و تاسو کې اما شومان ورته وي مونږ د محمد رسول الله غلامان و مشر کشم نه لري وې زمونږ مشر الله دی او کشر زمونږ محمد رسول الله دی وې یری گئی نا زه خو دې وخت کې جنگی جرنیل یم د بدر د میدان نو ماشومان ورته وی چې یرا شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا رسول خواجہ کون ہے ان کی عزت پہ کٹ مرنا اے ابو جہلا شریعت سے شدے پہ دنیا کے دا اللہ یرا پزڑ کی پیدا کول شریعت وہی چتا چہ دا خدا یرا دی پڑ کی پیدا شی دیتا شریعت دانن چہ پاکستان تے لرے لرے نارے ہوئی یری گی د دې پړکې د خدای یره نشته د خدای خوف نشته د خدای یره دې پړکې رااله هغه کار به نه کوي چې په کوم خدای خپه کی نن تاسو پاکستان کې وګورئ خوف خدا ورک بلکې لوی ظلم چې ستا په دې ملکی کم کیږي لوی ظلم حکومت په توپ اوله حکومت پرېدا قوم او عوام چې کوم لوی ظلم کوي قرآن غوندې قانون پروت دی او دوی د ژوند فیصلې د پیرنګي قانون ته وړي لوی ظلم چې مونږ کوم کوو یو جماعت او یو مدرسه یو محله او یو کلی او یو کنده یو ډله او یو قوم به تاسو اونه ګورئ چې هغه جماعت تا یا مدرسه تراغلی چې زمونږ او د دې دا تنازع ده زمونږ په دین فیصله وکړي ګوره یې چې امی دی او کم مولا دی او کم یا دی او که شیخ دی او که میخ دی او کم اجی دی خو چې ګړبړ پیښ چې ګوره تاڼه کې به ناست تاڼه د پیرنګي د قانون ځای دی کچرای د پیرنګي د قانون ځای دی او جماعت دا د خدای د قانون عدالت دی جماعت ترا دا گٹ او بیلات خود سر دی ورکشا
ګټ او بیلات خو په کچرو کې مشتا په تاڼه کې مشتا التبه یو ګټي او بل به بیلی او جماعت ته چې قرآن فیصله تراشی اوم چې کوم په حق یا به وګټي او چې په تاسو خیال را تیر ورځو کې یو سړی را ویل یو ملا مې فیصله کړې ده فیصله غلطه کړې ده مال څه یې کړي دي چا تقریر راته وکړو نو ما ورته ویل چې ته ویل زما رونو خدای بې خو باسه ما په شریعت نه کوله خو ارونو آرامیانو مې شیخان غوندې دي ا ویل شریعت ته لاړم ا سړی اوس مړ دا دا زموږ خلق دا بنی آدم نه چا تقریر راته وکړو نو امولا دا یو ظلم کړو چا غمال روپای کې شپاره سنې دا بل سړی کې ده او یو دوانه پکې بیا هم دتا پرېښې مال کزوس قاضی قضات وې نو ما به اول دا مولا وجلې ویل ولی مال دا دوانه مستانه کېږي ظالمه دای در سره زیاتې کړې شپاره سنې دا پر دیا ډېر ټاپو خراب شو دل راغلې چې ګینه دی به اوچت پاسې دو لا دا زمونږ د ملک حال تاسو وای چې دا پاکستان کې څومره خلک مړ کی او کم خلک د ژوند فیصلې د پیرنګي قانون توڑی او د مرګ نرستو دی خلکو پسې مونږه قران وایو او په قبر ورته تبارک الذی وایو لله ما فی السماوات و الف لام میم ورته وایو تو وای چې دا کلمات بلاندې قبر کې دي سړی ته څه فائدہ ورکی د چا چې په ژوند د قران سره دا که تاسو خیالو کې به د روژه کې دا خلق د درې درې شپو ختمونه خاص کر په دې غرونو کې درې درې شپو کې حافظانې ودرولې څوک په یویشتو شپو کې کوي څوک پنځل شپو اوس ته سوچ وکړه چې په درې شپو کې دې کوم کلام حافظ پسې واورې تاړه کې دا خیال کړی دی چې راته ښکاري چې د دې قرآن هم دا مطلب دی چې په تراوو کې حافظ نه واوره بس نور دی چې څه خوښه ده هغه کوه نه د شپې د قرآن واورېدو سهار دی چا سره سوک سپېړه وش او بجای د جمعات د تاڼې ته منډه کړه دا د شپې قرآن به پتا ګوایي چې بېګا یې زه اورېدلی وم او سهار یې خپله فیصله د فرنګي قانون ته یوړه دې ته عزیزانو سوچ وکړي قوم د قوم تباه دی او ملک د ملک تباه دی حکومت دی هغه ظالم دے قوم او دی دین سره لوی ظالم چې دے د سلویختو کالو را روان حکومتونه کم حکومت چې په خپل دور کې د قرآن قانون په ملک کې نه دی جاری کړي دا بدبخت قوم هغه حکومت پسې بیا ارمان کوي هغه حکومت پسې بیا افسوس کوي زیاولک به سبالار شي مونږ به د پسیم جاړو چې آی های ډیر ښه سړی و ځکه چې په لس کاله کې پاکستان کې قرآنی نظام نه راوستې نو د پسې به مونږ ارمان خدا یو ارمان به کو یو ارمان کاغه د کپن کش کی صدر ته یاد دی چې سړی و مړی به چې وشو د شپې به ورغې او قبر کې به ته کپن وویست زوی و زوی وی بچیا ډیر ګناګار يم سبا کیږي ول پلاره خدای راستي چې په خلکو دی وبخم بخم به چې پلاره مر شو زوی به د شپې مړی نه کفنه مو وستو په کونه کې به ورته موګم ټکواله خلکو ول پلاره خدای په جنت کې دا صد خنزیر بچی ته پاتې دی دغه ور سره دا کار دا یو ارمان بکو چې خدای دې بلا نه خاطر شوه خو چا تیر نه خدا غې نه خو هغه خو و خدا غې نه خو هغه هغه یو کیسه ده چې یو ډاکټر یو سړی ملغلر بیا مونتا پوهې گئی په خبره روزه هم نه ده نن سبا مم تو
خدای دې خیر کړي. ملغلره بیا مونتنو زرزری وینزله په والا کې چې وینزله چې پاک شي آتی د لاسه وغورځېده او اوبو یو سړی ورپسې لیونی شو چې هی دا خو ډېره قیمتي ملغلره وه او داسې و لیونی شو سرسام شو کور ته راغی پاکې نه پلیته ښه وه پاکې نه پلیته ښه مور وې څه چل دی بچیا پاکې نه پلیته ښه وه پاک مور چې ده ته وکته هم سرسام شو هغه هم چغې والې پاکې نه پلیته ښه وه پاکې نه پلیته یعنی هم ګنده ښه وه وینځلی به هم نه چې رانه اوبو نه وړی بیړه یې غرق کور مالت خلق راله دا څه چل دی مور او زوی دواړه چغې وهئ پاکې نه پلیته ښه وه دوی ورته کنځلی کړي چې کنځلی کړي دي کور والا هم سرسام شو ویل تپوس نه تپوس خو تپوس نه تپوس ایم په کور کې ناست یو دا چلی وی تپوس نه تپوس خو عام سرسام کم یو چې یو بل ته ګوري سمسر د پاکستان ته تاسو خیال کوئ دی ټول سرسام شي نه نن د یو سړی بیان دی په اخبار کې چې پاکستان حکومت را سره کومې وعدې کړې وې نو لا پورا نه کړې ستاسو د مشر بیان وایي داسې پورا یې نه کړې مال پاکستان چې څوک غو تکړي دي په سمندر کې نو هغه بیا تر قیامت پورې بیا لاشم نه روځي پاکستان ته ګوره د پاکستان وعدو ته ګوره وایي ابای مې لیوانی شوه په تورجمي باټینګڼ واړي د دې وعدې سلویخ کاله وشو چې هر حکومت راغلی دی واده د اسلام راوستو نه ده کړی په دې ملک نه ده کړی د 90 ورځو په واده ضیا الحق راغی او لس کاله په دې تیر کړ اسلام او نظریه او اسلام او قرآن او قانون او شریعت او بینچ او های کورٹ او سپریم کورٹ لس کاله په دې تیر کړ تر ننه هغه خبره نشي چا کړې څنګه مای وی اسې جای وی څنګه قوم یې داسې بدر باندې حکومت راځي دام ستاو زما د کور خبره نه ده دا د پیغمبر خبره کما تکونون یو امر علیکم څنګه چې یی داسې به امیران در باندې راځي چې دا څنګه قوم دی که تاسو ښه حکومت په خپلې زندګۍ کې ولیدو او مړم نو راشئ په قبر مې متیازې وکړئ په خپلې زندګۍ کې به نه ګورئ دغسې کوڅه ډب به در نه جوړي کله به ښځو پسې منډې وهئ کله به جړاګانو پسې منډې وهئ کله به خونساګانو پسې منډې وهئ کله به ممبرانو پسې کله به چا پسې منډې دا د غلو جمعداران چې جوړېده دا کونسلرۍ دا د کمیټې دا د چواړیانو جمعداران دې د پاره تاسو سال جوړ کړی ځان ته خیال په دې کوڅو کې په دې لارو کې او هغه چغې هغه سوري او هغه غدا تاسو سال جوړ کړی دا څه قوم دی د دې څه ضمیر دی د دې څه ایمان دی عزم والا قوم پکاری مضبوط ارادے والا قوم پکاری نبازیت چې کوم قوم کې نو آ قوم خورز نشی کولے تاسو به وګورئ داغا کور وارسان لاړو ډاکټر راوستو چې دا لکم سرسام دی او دا مورم سرسام دا پاکې نه پلیته خوا دا ډاکټر راغی سر دا سی چلی پا دیا لکو کچی او پا موری چی دا خبر ہے تیہیرا کرا چی تیہیرا شوانو ڈاکٹر ویلی پیسی سمرا کی گی ڈاکٹر سے ویل سل روپے اول پتا سو خدا عظیم عذاب دا ڈاکٹرانو نازل کرے رہے سو خدا پی جندلی ہے سل روپے فیس سل روپے التا دې د 500 یا د 150 یا د 100 مزدوري کړی التا دې ماشوم باندې الټای دستونه لګیدلی 100 روپۍ فیس اوس بل د ماشومان مور ولا خرڅه دل بس 100 روپۍ ورکې ککې بچ دا قهر در باندې نازل دی کنه دا قهر دې خدای په حکومت نازل کی چې لک سوچ خو کا بدبختہ
ابل اور دل توی ارتال دے یو معشوم دے پینزو میاشت دستونه پہ لگی دی الٹائی دی اسپتال تے بوتلے وے زمون ارتال دے مریضان نہ گو تاسو پہ ایمان وے چ دے ملک لد خمینی غند انقلاب پکار دے کنے دے پکڑ چرانا یو جون دے پاتے نش زما مریض درغه غمڑ کیگی او توی زما ارتال دے چ دغه وقت کے پدی اسپتال کے څومره وے او دا گردنوں نہ میتے اڑاو کڑی ستاس پارتال د پیسو د پاره ده تنخواه د پاره ده مطالبه ده صدا په دې اسپیتالونو کې تاسو څال جوړ کړي اے پټا پوڑاند شي دې اسپیتالونو کې خود شپې وګورئ چې څالي دا قوم روند ده دا خلک ویني نه چې دلته څالي ستارتال دیتا زمان مریض مگو را دا زمان ملک دیتا نزمان عزیزانو و زمان سل روپے فیس دیتا ورطوی دا پنزوس والا پنزوس با بیا در کو اغوی نمال پورا سل را کو وی خس ابارا شا ڈاکٹر سیب نو بیا با سل در ڈاکٹر لارو دغا ترور تپو سکو دے دیا لکنے چی بچی دا پتا سچلو ویل ولی ترور ویل دا تاچی وی چی پاکی نا پلیتا خوا بیاور یاد شو چی بیاور یاد شو بیای چگی که پاکی نا پلیتا خوا مورم چگی پلی پاکی نا پلیتا خوا پاکی چی سبا ڈاکٹر را گئے چی ورطا اکتلی ای خو بیا گا چگی ہوئی ڈاکٹر چی ورطا اکا تاغم سرسام شو اگوی یرا سلو نا پنزوس خیوی سلو نا پنزوس چه پرون میا پنزوس اغسطه وینن خو میا پنزوسم لاره پاکستان دیده غر شهده رو را هر یو جرایش ابل وخدا دن خوا بل خو چه غین رج وقت دن خوا بل خو سل می سخوختی چه پنزوسم ورپس لاره لازم اون مل او نور بگو رو یو تماشی بدزان کوه لا تاسو دا شیخان آجیان صاحبان گری میری پریخی دی پده کار نکی واللہ کے پدی راٹنگ کئی پدی نہ خدا راستی کا جنت راٹنگ کئی نمونگ دا گیری دی دا ڈیلی دی ڈیلی دینا دا ولو واخر خدی واخر دا زمونگ گیری نی دا ڈیلی دی ڈیلی یا طالب نے وخان دا پوزو کئی طالب دا ستا گیری خدا کہ زمان دا سپی دا لکای خدا آگے وال خان خدا راستی کا خبریم چستا دا سپی لکای خدا کہ زمان گیری خدا ویل ولی ویل کدی گیری ایمان تیر کو خدا گیر استاد سپید لکائی نخدا او که ایمان تیر نکنو بیا استاد سپید لکائی تی خدا کدگی لکی ایمان تیر نکنو آسی دا خدا پا قهر اختی و پا مخم گز گز واخو الار دی عزیزانو چی دا ایمان تیرولو درد دی پڑکی نو پا وقت مخ باندی پاکی وها پا دی کار نکی چا گیرہ پریخی دا پزاغی پتا ما دے جدا دے گیرہ میں پریخی کنا جانت پا دی کنے دے چاہے دوم را مسواک پا جیب کی ٹنبلے دا دا کنا چاہ چوکتا چاہ جمعی منزل را آگے مسالہ پوگارا چولے دا دا کنا پزاغی نکی گی ماما رو جرالا دیکھو آگو رئی کم زیکی چھو سے گئی کم زیکی التبدا سے نرے نرے ڈونڈ لگے جیسے نا چی مذہب شربت رو جماتو مد چا رو جب بے شربت نہیں ڈونڈ بلا گئے پیشمنی ترکاری سارا روٹائے خورم اسے نا چی سوک پس پورے روٹائے رو جاؤ ننی سی کیاو سڑی پنہارا رو جاؤ نیوا اٹول کلے اٹول کندے با اللہ پا جہنم کی پیچے تا پا شربت رو جا ماتا کڑا او تا تا پتا واجی دا پلانی کور کے شربت دا گوڑیم نشتا یو خدا چی خبر نہیں نا کمزے چی اسے گی التبزان خبرے التبزان خبرے پلانی کور کے پتا ہو کی خزی تبوے لور تبوے زوی تبوے ورش بچی اتداغی کور کے اگورا معشوم بوارو لے گی چی پمیز ور کرا یا پت کٹ کے شربات یا دیچکے یا گلاسون سپراتی دی پکوڑے مکوڑے اغسطی دی کن زمان دی پا خدا قسمی
چې یو قجوره دی چاله ورکو ورو جماعت دی ولا ورکو د یوې قجورې اجر به د احد د غرم ر استاد نه کای پته لګ یوې قجور نه خانان مانانی مازیګر کې د دنیا نعمتونه په مزدارو جی نسیم نه دا زنتلا کی ټول روزه خواره دي ټول په دې ورځو کې اول لس پنځل لس کسانو مان ته پوسوکو خو خیر مان اکثر یریږي اپویږي چې دا سه کافر استن سړی ته وځي بیا توبه پیراش جی ما ته تکلیف نه روزل وی روزي بچیا ته ستان ده پرون دا بالا مانا بینک کرا نه یو تپوسو وی جی دا روزي فطرانه سمره ده مالوالی وی لک سیات می ټیک نه ده دا سه نه پړی ته می ورته ویل چې په دې منبر اوس ویل نه شه وبه مال چې صحت ته ټیک نه ده په وخت خزا هم پرې ده لکه چې د کم سړی صحت ټیک نه هغه ته خزا پرې خول پکارې ته د خزي حق نشه در کولې دلا بس داسې شو چې روح ته سنډا عمر غټي وته چې ما د روزي کفاره سمره دا ورته چا مولا خدري او ها خان ستا سرنګم خنه ده او رنگم دیر دغه دی او خوره او خوره روجی او بیا به د خیره چرته ونیسي کینی یو پنځه روپۍ د ورځې چا غریب لا ورکاوه دا پاشنگر کې یو مولا یو خان ته ورکاوه او بیا به خدای دغه کې خدای دې کور وان کچې کور دی وران شي پنځه روپۍ د چا غریب لا ورکاوه دا خو هغه سټیج کې وی چې کم سړی په داسې مرض کې مبتلای چې د دنیا ډاکټران ته نا امید دی چې دا سړی عمر له جوړیږي نه بالکل او د دغه نه بده مری نو هغه د پاره بیا دا چې د سرسایې عمره پیسې به د یو یو روزه کفاره ورکړي نو سړی تبي ونی وو یا سب بدنی بیمار دی دوه روزه سلور شپږ دی وخوري روزه نه پسته بیا ونی سي کنه هغه د پاره کفاره کمزه کړه نو عزیزانو دې ټولو خبره ته سوچو کوي چې روزه د دغه خلقو دا بوجال ورته وی ماشومان ته یری گئی نا اور تو شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا اے ابو جہلا شریعت سے دے دنیا کی دا اللہ یر پڑ کی پیدا کول دی او د سرداری کونین د ناموس د پارزان قربان اول دی نو یرا پکې د کم زرا ابو جال ورته گزار کوي ویل گزار تکوا بیا بدی گلی پزړه کې چې زیه و مو دوی دوو ته گزار کوا ابو جال چې تور راو چتا کړه نو یو ما شو ورته وی وی صبر کولا اند نه داس پیټه پرانی ستې شوی او بغورځي هغه چې سر راټیټ کو داس پیټه کتا رستونه د یو ماشوم لاس ورته برابر شو په دې گردن ورته تورا کې وی الله اکبر ابو جال داس نه کوزره وغورځه چرو وغورځه دو تمام فوج اک بک شو چې داس چلو عبدالرحمن ابن عوف په منډه راغه په دې سینه ورته کې ناس وی واو وی وجنه خو می وجنه خود نه اهلو د لاس مړ شما سر می وړو کې ده دا مړای می لګلان دی غوسه کا د سر کتوله به می خلق راضی چې لګ سر می دی مړای سره غټ ښکار گردن ته غوس کا فنار و سقر دا ابو جهل زوی اکرم را منډه کې په دې یو ماشومی گزارو کو دا ولې تی بیل چې ولې تی بیل کو ماشوم ته د ولی پته نشته او لاس کې تور نیولې ده منډه را منډه و لاس ور پورې ځوړاندی چې مازیګر کې ګوري چې داس چل دی دا د لاس تلیخ په لاندې کو الله اکبر کو لاس یو غور پیغمبر ورته ال دادې سوک بچیا و یا رسول الله استاد مینه تقاضا داد چل منډه کې می فرق را لیش د لاس می لے ول خراب کړو ځان نه می لره کو چلے ول می برابر مازیګر ټیمو د بدر په میدان کې اپ یو قجر باندې نیول روزو والاو د لا اله الا الله محمد رسول الله جندو درولا باقی بیان به بیاشی واخر دعوانا ان الحمد لله.
ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا تیرا جمعہ باندے دروجے متعلق ما سماروزات ستاسو پا مخ کی عرض کری عزیزانو نن دو خبر ستاسو پا مخ کی عرض کول دی او دا دواړه خبرې داسې دي چې زمونږ په دې ملک کې څه لوی شرف زمونږ د لاسه مبني دی. په دنیا د خدای کې چې وګرځئ د مذهب په رنګ کې دومره فتنه به په ټوله دنیا کې نه وي څومره چې په پاکستان کې دي. او په پاکستان کې د مذهب په رنګ کې فتنو وجه د حکومت نااهلیت دی، ځکه چې نااهله حکومتي نو هغه لاندې نظام ټول خراب دی. څلوېښت کاله د پاکستان د حکومت نااهلیت وجه ده چې 2 کروڑ فرقې د مذهب په رنګ کې په پاکستان کې وګورئ تاسو موجود. هر سړی چې څه خوښه ده پرون راته چا خبره کوله وی زموږ علاقه کې یو پیر دی، هغه اعلان وکړو چې تراوی 8 دی او روژې 15 دي. ما نورې څه ویوي خبرې نور هم ډېرې وکړې، خو وی ماته دغه 2 مې واورېد چې روژه دا تراوی 8 دي او روژه 15 دي. نو ما بس یو ورځ دوه پس ته ورشه بل اعلان وکړي چې 15 دي. ستاسو په دې ملک کې عزیزانو هر ازادي چې ده هغه انتها ته رسېدلې. نو دې وجه نه اوس یو لویه لانجه په دې ملک کې جوړه ده چې تراوی 8 دي او کشل لو یو پوسټر چاپ شوی او په هغه پوسټر کې لیکلی دي چې امام پسې الحمدو چاونه ویل مونځ نه کیږي او تراوی چې چا شلو کړې دا نه کیږي اته تراوی دي. دا لو پوسټر چا اوس دغه پوسټر اردو خان خو عام خلق دی په لوی قهر چې دی ملک اخته دی چې هلکه تاسو خو وایي چې شل دي هغه دي اته تراوی دي، حدیث هم ورسره لیکلی، آیات هم ورسره لیکلی. زما عزیزانو عرض دا و چې په دې یو مختصر غوندې دلیل و تراوی د دې بنیاد څه شی د دې بنیاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم پړومبی رمضان باندې صحابه را جمع کړ د فرض او د سنت و نرستو ورتا اترکاتا منذ. بل شپه بیا را جمع کړ بیا ورتا د موعطا روایت ته چې سلویخت رکات منځو بیا را جمک شل رکات ورته په سلورم شپه چې صحابه په جمعات کې انتظار کولو نو پیغمبر د کورا رو نوتو ټوله شپه همداسې تیره په سبالا صحابه تپوس وکړو یا رسول الله مونږ خو بیګا ټوله شپه په انتظار تیره کړه تاسو راو نه وته
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمایل چې کبیگا هم زراوته و تاسو تما تراوی کړه نو دا تراوی به پتا سو فرض شوه. د دې ترکون کې او پر خودون کې به بیا داسې مجرم و لکه سړی چې فرض مونږ پرې. نو دا په څلورم شپه زما نه راوت د دې وجه دا وه چې دا تراوی په تاسو فرض او واجب نشي او دا پاتې شي په درجه د سنتیت کې. خبره خلاصه شو. فرض او واجب خو تراوی نه دي، سنت دي. په سنتو کې بیا سنت مؤکد کفایی دی، بیا روایت د اتو، روایت د شلو، روایت د سلویخت ورکان مختلف شکلونو کې پیغمبر دا منس کرے. علماء وایي چې په روایاتو کې تردد راش، یو روایت کې اته دی، یو کې شل دی، یو کې سلویخت دی. دا تردد نه دی بلکې دا توسو دا، توسو دا معنا چې په دې منځونو کې دی هر څومره وکړي نو غاړه دې خلاصي. توسو دې ته یا لکه تاسو خیال وکړئ په دې منځ کې دا ګوته خلک اوچتوي، لیدلی مې تاسو ډېر خلک پوهیږي که نه پوهیږي، خو ګوته نیغه کی بلته کتلی دا ګوته نیغه غونې. اول خو د دې چل زده کول پکار. دویمه خبره دا ده چې دا ګوته اوچتول په منځ کې لس قسم روایتو کرا گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لس قسم دا اشارہ پا منس کے کڑے. علماء محققین او محدثین وائی چی لس قسم یو عمل پا حدیث کے رات لل دا دے مانا دا دا چی پا دے عمل کے توسو دا، توسو دا مانا چې په دې لس قسمونو کې دي په هر یو قسم دا سنت ادا کنو آداب شي. ما په دې خبره پوهیږم لکه اوس ګوره مونځ دی په مونځ کې دا ولاړه ولاړه دا فرض ده. که ولاړه فوت شوه نو مونځ نه کیږي، دا فرض ده. دا لاس تړل دا سنت دی، دا سنت دی، دا سنت دی، دا سنت دی. ٹھیک شو. په ولاړه مونځ که لاسونه سړي زوړن نیولي وي او رکات یې وکړو نو مونځ کیږي که نه کیږي؟ ټولو وایي اوس شیخانو ذمہ وار زه نه یم، زه د دین ذمہ وار، زه قانوندان یم، قانون وایم. د شیخی مسله ما سره نشته، نه د شیخانو زه جواب کولی شم، قانون وایم. لاس یو سړی زوړندونی و او قیام یې وکړو، مسلک حنفی باندې به سنت نامن لاندې لاس تړل دي، نو تارک د سنتو شو لیکن منځو شو. خیال امرا مسلک حنفی باندې نامن لاندې لاس تړل سنت دی، سینې د پاس لاس تړل دا د امام شافی په مذهب سنت دی. ٹھیک شو. یو سړی حنفی المسلک دی په سینه لاس تړل او مونځ وکړو، مونځ شو گو خلاف اولا وکړه. امام شافی مذهب دا دی چې بهتر دا دی چې خدای ته ودرېږي او په سینه ورته لاس کې دی. امام ابو حنیفه وی چې نا
بہتر دادے چھ دا نامن اللان دے لاسو تڑے زکر چھ نامن دے لان دے لاسو تڑے نو دیکھ دو فیدی دی یو فیدہ دادا چھ لابسو نا دا سلان دے تڑے نو سر سر دے قدرتی طور ور پسیرا ٹیٹ دس دویم خبر دادا چھ لاس او تڑے دا سی دا اتکڑای شکل جوڑ دا کٹا گتاو دا کچا دا با دی مروان نتاو کی او دا دری با پی دا پاس دا سی کی دی دا سی دا اتکڑای شکل بجوڑ تو با نیت دا گا ٹیم کی داو کی چه خدایا ما اتکڑای زان تا اتڑلی او مجرم و ملزم ستا پا دربار کی پیش شما او د خپل ګناونو معافي غواړ تاسو خیال را دغه وخت کې به ته دا تصور وکړې چې زه مجرمم او تا ته مې اتکړای ځان ته ولګولې او تا ته دا مسلک حنفي دی دا بل مسلک شافعي ټول په خپل خپل ځای صحیح دي امام شافعي وی بهتر دا دی ادنا سړی ته پسینه داسې لاس دی خدای دې دې نه زیات حق لري چې ته پسینه ورته لاس تاسو خیال را داغه اجتهاد داده د دې اجتهاد داده دا د اولا عدم اولا اختلاف ته دا د حرام او د حلال اختلاف نه ده کدا سی وشم من شوه ده کدا سی وشم من شوه ده کدا سی د امام مالک مذهب لاس پرانیستل او مز قیام علما غید پر وجد اوي چې امام مالک مذهب دانو چې لاسونه پرانی زي او تاسو منس کوي هغه وجه داوه چې بادشاہ سره په یو مسله اختلاف راغله بادشاہ سره قرآن قدیم ده که حادث ده قدیم او حادث ده یو منطقی خبر بادشاہ ورته ویلې امام مالک ته چې ته وایا چې قرآن چې ده دا حادث ده امام مالک ورته وی چې په اعتبار د نقوش سره قرآن حادث یقینی دی لیکن د خدای کلام دی دا د حادث ټکی مې دی قرآن ته په خوله نه راځي که هر څه دې خوښی را سره وکړه بادشاہ ورته دا مټې رستو وتړلې او حکم یې وکړو چې په دې ولوی په کوتکو ووهئ نو مټې ورته رستو تړلې وې او په دې ولوی په کوتکو ووهل نو دا اوږې ماتې وې نو امام مالک بچی موس کولو نو دا غلا سونا رو چتی دینو شو نو لا محال زورن لا سونا بینی ولی و موس بکو تاسو خیال را پا یو معمولی مسئلہ اختلاف بادشاہ سر را گل آو چه زر چره بدا فتوار نکم چه بادشاہ پی خوش آلی زمونگ دا پاکستان حلال کبیٹی نوا چې د حکومت مزاج به لټولو چې د مزاج کم طرف ته د خالی روزه ده او کدی اتوار ده چې د مزاج مطابق زه او تاسو ته بلا وای د کال دولس میاشتې د کارغه غوند غول خوري دا قوم په ډیران د حکومت خلاف حکومت دا چې دی حکومت دا چې دی حکومت دا چې دی د سپی غوندی با سرم خوزه د کارغو غوندی با مخو کم سنده او پا دغش پا چه ده حکومت خلاف فتوه واوری نوی با حکومت اعلان نده کرده نو سنگر رو جو میسه بیا دی حکومت ده مور دغش یعنی کال دول اسمی اشتی تا خلافی او پا دغ ورز باندی دی حکومت بیا پلندر شی ستا رسائی کی گی ده حکومت هلال کمیټه ته تخ ورشه کتا کی ایمانی ته ډیپټی کمشنر ته بنگلې ته ورشه ما میاش لیدلې دا کراچۍ سره ما په ټلیفون باندې ملال ک کو سډ بچیا سوګ دی په سړو کې نه غنی دیوم په کوسا کې اوړي راوړي حکومت یې نال دې کړی څنګه حکومت هغه ورځ مې چا نه دې کړی حکومت بچیا بغلې د سپیرون دی روان شو سوګ وای ټی وی کې اعلان نه دی شوی سوګ وای په ریډیو اعلان نه دی شوی که پا گرنیٹو لگی پا خبر ازان کوئی کا ٹی وی تستا دا پلار رسائی نکی ریڈیو تستا رسائی نکی دا کراچائی پلازی تستا رسائی نکی تور شتانا کی ایسے چو در تا دا سپی پا نظر نگوری تا خور شا چیزان تلوی تیسمار خان وے او دل تا مولے یہ رجی دا اختر سنگو شو
یہ رچی تا روچا چندوش دغه سوچ چې ځان وو دغه غوان موان ستاسو کار دی غوان چې تمانه تاسو کې ته یې سو ته سمولای تعلیم ته سما کار دی غوان زما کار کتا کی مانی کم مجسٹریٹ چې د دوو غوانو په خوله باندې وکاله قید ورکی ته خو مجسٹریٹ نه تاسو کا چې جدا غوان څنګه کولې شي او به کای ششنج چې د دوو غوانو په سر سړی باندې د پانسه او کومو کی ته خو ورشه جدا غوان څنګه او به کړی مولا درته د سړی ژوند د جدا غوان څنګه بدی کلا چرته خان یا د خان په مینه کې اوسېږي یا چرته سي خانو کې غوندې په بالا مانای کې لګا صاحب دادا درې درې دړې سرونه دیو گرزی را گرزی خان دا غریبانو دے خدای کور رویم کی دا گو چرتا ورتویلی یو خر بینی خان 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 اغیتا ہوئی چے دو سوا کسانے پدرستا خان پاسی او دو سوا کینی خان اغیتا ہوئی خان اغیتا ہوئی چے درو جے پڑنبیش پا دو سوا کورونو تا دوڑو بورای تقسیم شی دا گوڑو دا چینو بورای تقسیم شی د شربتونو بوتلی تقسیم شی خانان هغه خلق دا خانان دي چې پردی شربت تستر کی وای چې چا به یو گلاس نه کړي چې ورشن جزم پکې اوس کوم کو ساده بچیا ځان نه دي دا زما کار دی روزه نیسی نیسی نه نیسی لاړې غرق شو خپل کار کوا کرو جا اونی سے نو پتا ساو کته اونی نی سے نو پتا واسه خفه پدې ما او غصه پدې راځي چې کال دولس میاشتې حکومت نه پوزه چونی جی دا کار بد کو جی دا کار بد کو جی دا کار بد کو اول خود صوبہ سرحد خلقو ته شرم پکار دے شرم پکار دے د صوبہ سرحد نه بغیرت صوبہ په ټول پاکستان کې ډوی نه تر کله نه چې هلال کمیټي حکومت جوړه کړی ده د بوټو نواله تر سی اوله کا پوره یو میټینګ د هلال کمیټه په صوبہ سرحد کې نه دی شوی یو میټینګ تاسو ورته اډو د سړی زامن نه کار کته میاشت تو ګوره په ټلیفون ورته وې ستا په خلا جو ټول پاکستان کې هغه ډو اعلان نه کوي نو بے غیرت تاسو دا غیفلې ته ونی ګور دا هفته مو کته صحیح رو جاو کا غلط او دا هفته صحیح رو جاو زوام لا د جمعې صحیح نه وچرتا دې تور په شپه تاسو کته سال ما ته جمعه کې شک شرمیدلو بیا اعلان کوي چې رمضان کا چاند نظر آگیا او کل پہلا روز ہے یعنی چې دې سپېږمو کې درننه وطن ودی لیدا اسې بے غیرت قوم ناجیزان عرض میں داو چې کیږي سمنا خدای بچر خاور از دې قوم ته نصیب کړي نه به دروجی خاور از دې ته نصیب کی دروجی ورځی ټول ورځ په غیبت تیر کړي دا اختر روزی ټول ورځ په غیبت دی دا سه قوم دی یا دا سه ملک دی یا دا سه خلق دی نو زما عزیزانو عرض دا و چې سوچ کوای دی ځانونو تم ګوري دی خپل خلو تم ګوري دی خپل کردار تم ګوري چې دا مونږ وایو څه دا مونږ کوو څه دا په لار زو څنګه دا زمونږ د زندګۍ کرتوتونه څنګه دي مونږ سکه حکومت نہ کدا توقع کے داخو خیال ما دا تصور ما کدا وے چ اسلامی اسلام اسلام خبر نشتا اسلام اسلام خبر کی اگے دے وزیر اعظم لری کولو آدم اعتماد ووٹ بھی پاس کولو مارشل لا نشتا اگے دے پار صدر سے بیا ارڈیننس جوڑ دا تپوسس دنا ہو کئی جدا دوبارہ مارشل لا ارڈیننس دے چنگا او کو چ وزیر اعظم تبسو پورتم نشکاتے ار اورز بنوی نوی نشتری پسینہ در منڈی او سبق ولے نشی ار او زب خوشحالی اڑ میں باغ باغ کی اڑ میں باغ باغ ار اورز نوی نشتر دے قوم پسینہ ور تا سو خلق خدای پی جندی ہفتے پرز مات یو کور ندا سر روانم بده سرک مخ تراوین یعنی ضرورت به او یا نو زی چولی دم نو سیگریټ اول
چګینه دا له تاسو ویلې دي زما خو کوجه ده ما هغه مونږ کو تیر ما زه خدای دی و پرون په مخ راغه مخ سره تړلی او شیبرې نیولې سلام را تاو کو مال وعلیکم خیر خدای ویل ډیر خنه مال خدای دی نور زیات کا خدای دی نور زیات داغه د موسی علی السلام قوم د لاسې خزنی ولې و موسی علی السلام ته وی وی دې خزینم کمن کې نو ستا پیغمبري نه من او کدینم نه من کې نو ستا پیغمبري من نو موسی علی السلام ورته دینه به دی اول من کو ویل بیا ستا پیغمبري نه من هغه وی یا الله دس عذاب پیرا ولا چې تر قیامت شرمې دي نو الله ورته کونو خیرتن خاصین شی بیزوگان خوار خستا نو ځوانان بیزوگان شو او سپینګری پکې د خنزیر په شکل شو تاسو خیال راغله دا بنی اسرائیل عزیزانو عرض داو چې تراوی شل مون اوس ولیک مونږ تراوی شل زکه کو چې مونږ سره دوه قانون دي یو دا چ خیر الامور اوسطها بهتر په امور کې امنځنه نه تاو نه سلوخت بلکې شر ٹھیک خیر الامور اوسط پیغمبر فتوی موجود دي په ډیرو ځایونو کې د پیغمبر فتوی چې نه په ابتدا نه په انتها بلکې په منځ باندې د پیغمبر فتوی موجود او ویلی دی چه خیر الامور اوسط بهتر پا امور کی اوسطی نو ناتا و نسلویخ بلکه شد دویم خبر داد چار کلا دی پیغمبر دی وینا مطابق خبر دی شلو او عمل دی پیغمبر موجود دی دی اتو متعلق مولانا تنویر رحمت اللہ لی دی رخ خبر چای تپوسو کچی جی اتو تراوی خمشتا دا شل رکاتا خو اللہ چی مڑکی او ډیر ګران کا اپ شلو څمړ کېږي ظالمانو اوس هټول مامان چې دی کا خیال وکي تیز دی نیمه ګنټه یا 35 منټه کې فرض او شل تراوی ار څل داسې ګړز ورکی ختم 35 منټه نو تو وایا چې ته په 24 ګنټو کې خدای له 35 منټه نو ورکه نو ته به خدای نه بیا دې دومره عظیم جنتونو توقعان او تمناګان څنګه کې لکه خدای د پاره څه سوچ موږ بل خبره داده چې قیامت کې به د هر عمل مطالبه کیږي بای منځونه راوړی دای راوړی دا اوس قیامت کې مطالبه د شلو رکات او تراوو شو او تا وړیا ته وي نو دولس به کم زنه پیدا کړي ورشه دولس نور راوړی چې دولس دی نی روڑی تلیا نشیل تا ادرے گا سبکی کم مطالبہ دا اتو شوا او تاوڑی شلوی بیا بچ چلی اتب پاتے کی مجرشی دولس با فالتو پاتی شی نور مراتب با خدا تا دا پارا پیو چا کیا لمرا وڑی دی اتوی او مطالبہ دا شلو شوا نو بیڑی دی غرکا شوا وړې دی شل دی مطالبه د اتو شو دولس در ته باقی پاتې شو استاد سو وای چې کول شل پکار دی او که دولس پکار یوا دغه خبره داده چې روزه کې یوز القران اورېدل او ختم دا سنت دی یوز افس پس کوشش پکار دی چې ډېر تکلیف او معذور نه وي نو یو ځل ختم خامخا په تراوو کې اورېدل پکار عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دغه شپه با صحابو کې لټون کولو چې کوم صحابي ته ډېر قران یاد دي چې مخ کې شی او مونږ ته تراوی زما عزیزانو تراوی د پیغمبر د فرمان مطابق شل دوی څه وایي وایي دا د پیغمبر شل ندی دا حضرت عمر شل کړي حضرت عمر شل دیکھو وګورئ
د پیغمبر او د حضرت عمر اې داسې زمانہ وا داس تاسو ایمان گوارا کولې شي چې عمر غوندی ایمان با هغه کارو کی چې کوم پیغمبر نه کړی تاسو کولې شي عمر چې د چا تربیت 24 گھنٹے د جناب محمد رسول اللہ په غیږ کې شوه او چا د مرگ پورا ستور راويسته وا چې کچا ویل چې رسول الله وفات شو په خدای قسم چې اوس به تفدی تور سر قلم کم اغه عمر چې پیغمبر په کم کار نی لیدل اغه کار کولیش راشی قانون وګورئ اوس چې عمل او قول د صحابي پا باب د مالا یو قلو کی محمول وی پس ما باندے تاسو خیال را عمل او قول د صحابی صحابی او عملو کو او نسبت پیغمبر تا نکو نو قانون اسلامی دا دے چی دا دے نسبت چی پیغمبر تا ندے کرے دا حمل دے پا دے چی دا پیغمبر لی دلے زکا چی ایس صحابہ دا زانا کار نشی کولے پا دے چی دلیل دے چی صحابہ دا زانا کار نشی کولے پدې څه دلیل دی پدې دلیل خود حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحابی کن نجوم بأيهم اقتدیتم اهتدیتم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زما صحابه په شان د ستورو دي آر یو صحابی پسیم چنیا تو تړلو دغه سملار ده خیال امره زما صحابه په شان د ستورو دي آر یو صحابی پسیم چنیا تو تړلو دغه سملا په دې دلیل دادی بہرحال خبرې ډېرې دي آیاو د اشاره خبره پاتې شوه اشاره په مونږ کې دا سنت تا. اگر چې زمونږ په دې ملک یو دور دا سم تیر دی چې په دې مانځ کې به ولا ګوتې ماتې چالکه دا ګوته په مانځ کې موچ وجه څه وي وجه دا وي چې پیغمبر چې په مونږ کې ګوته اوچت کړی وه نو هغه له شیطان راغلی و ورته وی چې خدای یو دی که دوه دی نو پیغمبر خو په مانځه کې خبرې کولی نه شوې نو په ګوته یې ورته داسې کړې چې یو دی په دې خبره پوه شو تاسو په ایمان وایئ مونږ د څوارلسمې صدۍ زه د څوارلسمې صدۍ پلیت او مردار مولا یم د دنیا روسیا شرمسار ما عمره لوی ګندبه د خدای په دنیا کې بل نه تاسو ځان ته وګورئ مونږ د څوارلسمې صدۍ ګندا او روسیا مسلمانان یو مونږ له په زندګۍ کې شیطان مخامخ راغلی چې خدای یو دی کدوی تاسو ته چرته راغلی لاس ماس به هم درکړي ته اوس ګور مونږ پلیتو له خو شیطان مخامخ نشي راتلی او نه په مانځه کې چې خدای یو دی کدوی او رسول الله غوندې هسته ته په مانځه کې شیطان راغی چې خدای یو دی کدو دی دا اوس د چا عقل وجه ولا دا نه خبره دا ده چې پیغمبر په مونځ کې اشهد الله اله الا الله دا یې ځکه وکړه چې یو قول دی او یو عمل دی دا ګوته چې ده دا عمل دی داسې یوه اوچتو او په ژبه ویل دا قول دی نو پیغمبر به چې قول په خلاو کو ور سره به ګوته مو چته کچې د قول او د عمل منس کې مطابقت راشي چې زه یوازې په جبه نه ویم چې خدای یو دی زما عملم دا وای چې خدای یو ما په دې خبره کوم واخر دعوانا ان الحمدلله